ليبيا توقفت المخالفين وعود المعمل القذافي دبلبي قواوت فرنانوس بجاغلوكي بزرغين وكسان تلبشي د ناتو قواوی د ملکی وګړو په ژغورنه بوختی خو هغه وګړي چې ژوند د جګړو په وجه خلاص شوی پیاده او یا هم په موټر کې په عمده توګه د تونس او مصر خواته روان دي خو یو شمېر نورو یې د نایجیر الجزایر او چاد هیوادونو ته مخه کړې ده یو شمېر خلک تلف کیږي هره ورځې شاوخوا شل پنځوس او یا سل تنه مري د نورو لپاره دا ستړیا او لوی سرخوږی دی د مصر په پوله په دغه کمپ کې هغه مهاجر اوسیږي چې د بیکاره کېدو وروسته دلته راغلي دي د ملګرو ملتونو د کډوالو د چارو لوی کمیشنر انتونیو ګوټرس د سې شنبې په ورځ په واشنګټن کې د خبرو په مهال وویل له لیبیا څخه شپږ سوه پنځوس زره کسان وتلي دي چې اکثرو یې مصر او تونس ته مخه کړې In a world where more and more countries tend to close their borders, په یوه نړۍ کې چې ډېر شمېر هیوادونه د خپلو سرحدونو تړل غواړي تونس او مصر خپلې پولې پرته له کوم بندیز پرانستلي نه یوازې یې خپل سرحد پرانستی بلکې ما پخپله د تونس پولې ته نږدې فقیرې کورنۍ ولیدي چې له هغو خلکو سره یې مرسته کوله چې تش لاس هلته ننوتل او همداشان له هغوی سره یې خپلې منابع شریکولې ګوټرس پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې له دغو دوو هیوادونو سره د مهاجرو د ځای پر ځای کولو په چارو کې مالي مرستې وکړي هغه همداشان له لویدیځې اروپا څخه وغوښتل چې د مهاجرت اړوند یوه مثبته او فعاله پالیسي غوره کړي د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنري له امریکا څخه چې په نړۍ کې له ټولو څخه زیاتو مهاجرو ته ځای ورکوي غواړي چې د سومالیا اریتریا او عراق هغه مهاجر ومني چې له لیبیا څخه تښتي هغه له استرالیا او کاناډا څخه هم همداشان غوښتنه درلوده عارف عثمان زوی اشنا تلویزیون Washington.